facebook.com خط مایل dw.dari. آدرس تلگرام دویچه وله دری و یا dw دری. dw د دویچه وله د افغانستان د خپرونی د پښتو برخه. په کندهار کې د طالبانو لپاره د کورونو څخه د خلکو د ایستلو پر ضد مظاهره. طالبان وایي خپل ځایونه دي پیدا چې دا خو حکومتي ځایونه دي په کې چې موږ خپل خلک ډالو موږ خپل خلک ته مثال د طالبانو خلک شته. په افغانستان کې مخ په زیاتېدونکي ډول خلک د بېوزلۍ له امله خپل د کور د توکو پلورلو ته اړ شوي. د بلینکن په خبره له افغانستانه د افغانانو او امریکایانو د رایستلو بهیر یو ناورین و او په پای کې به د ځوانانو په مجله کې د نورو تر څنګ د طالبانو په راتګ سره د طب د پوهنځي د یوې ځوانې ده هیله ده چې خپرونه تر پایه راسره تعقیب کوي. خو لومړی پام وکړئ د دې ساعت خبرونو ته چې زما همکاره زمزمه نیازی به یې وړاندې کړي. DW د نړۍ مهم خبرونه. سلامونه. کندهار کې زرګونو کسانو د طالبانو پر ضد لاریون وروسته له هغې چې طالبانو په کندهار ښار کې د افغانستان د اردو اړوند پرتې اوسېدونکو ته له هغه ځایه د وتلو دستور ورکړ، نو زرګونو کسانو د طالبانو پر ضد